بسم الله الرحمن الرحیم تاسو نن سره ام اس ورډ سکول دی اول کلاس مطلب اول لیکچر دی سره دی شو بل کلاس کې هم سره مطلب نو د انټروډکشن کړو دا سره اول کلاس صحیح دی دا ته د کوم څه وان ها دا ور سره کلوز شو صحیح دی زه دې بل کلیک کوم ها تاسو نن کوو چې موږ یو نوې ډاکومېنټ څنګه بل کړو صحیح دی او سیو کوو به څنګه زه راځم دا فایل چې کوم دی دې کلیک کوم فایل باندې به کلیک کې صحیح دی فایل نه مو کلیک کو زه مطلب غواړم چې مو سره نوې ډاکومېنټس کلوز شي نوې وینډو کلوز شي نیو باندې کلیک تو سره به یو نوې کلوز شي صحیح دی کلیک زه دریم کلو دا دروشه دا نه کلوای شو دا دې چې کوم سره څو شو دریم کلو صحیح دی په بل طریقې موږ سره دا دی کنټرول ان پریس کا کنټرول ان دی او سره موږ رچی کنټرول ان پریس کا یو ټیم پریس کو ہمارا مطلب بل غوړي بیا پریس کا دیم سره دی شارټ کټ دی صحیح دی ته دې باندې کلیک کوم دا هم سره شارټ کټ سره جوړ شو صحیح دی ها مطلب اوس موږ سره یو فایل دی هغه سیو کوو څنګه دلته راځم ورپسې د کوم سره کوم دی دویم نمبر کې هغه سیو دی صحیح دی دا دې مطلب لیکوم equal to red دا مثلا کلوش مطلب یو ته فور وکړل یو فایل باندې صحیح دی هغه د سیو کوي څنګه به سیو کوي یو طریقه دا دلته روشه فایل باندې کلیک کا تو سره دلته سیو دی سیو نه کلیک کا مطلب براوزر کا مطلب کوم ځای کې ته سیو کول غواړي صحیح شو ډیسکټاپ باندې کوي نیمه غواړي مطلب ته دا نه سیو کوای شي صحیح دی دیم سره ورډ کې ته سیو کوي پی ډی اف کې سیو کوي کمال مختلف قسم او شتوم سره ته کوم کې سیو کوي سیو کوای شي صحیح دی دا نه سیو کیږي او بلکې سره شارټ کټ کوم دی کنټرول اس پریس کا دا سره ډایرکټ سیو ترول صحیح دی وسات مطلب کوم ځای کې سیو کوي ډیسکټاپ باندې سیو کوي کوم ځای کې سیو کوي تو مرزي ته سیو کوای شي ډیسکټاپ باندې کوم سیو باندې کلیک کوم صحیح شو دا سره سیو شو اوس چې کاته سره دا سره مطلب راغلی صحیح دی دا هم سره سیو کولو طریقه وا ها دا هم سره سیو کولو طریقه وا زه نن سره اول ټیپس کې کوم دی هوم د کې سره کوم کلیپ بورډ مکمل کوم گروپ دی صحیح دی د کې مختلف قسم کمانډ دي نن دا کو کټ شو کاپی شو فارمیټ پینټر شو پیسټ شو صحیح شو ها زه څوم کټ کاپی څنګه مو کو د دې ځکه کلیک کوم دغه نامو سلیکټ کړم صحیح دی زه راځم اوس کټ باندې کلیک کوم دې سره شارټ کټ دی کنټرول پلس ایکس صحیح دی کنټرول ایکس پریس کا تو سره ډایرکټ آگی هدي باندې مو دا کلیک کړلو دا نه ختم شو سره اوس ته غوړ زن دا بل ځکه پیسټ کو مطلب صحیح دی دا دې کلیک کا صحیح دی ها کوم ځکه کای مغز کې باندې به کلیک کې ها مغز باندې کلیک کا ته دا ځکه پیسټ کوای شي صحیح دی پیسټ کول مو سره یو دا طریقه دې باندې ته کنټرول وی مو سره د کمانډ صحیح شو او شارټ کټ یې سره دا کنټرول وی دی په دې سره کمانډ نه چې دې باندې ډایرکټ کلیک کا صحیح دی دا نام سره چې بل طریقې یې سره ډایرکټ کنټرول پلس وی کنټرول وی پریس کا تو سره دا د دې پیسټ شي صحیح دی عمل می سره دا کټ کو پیسټ هو شو او پسې کاپی دی کاپی نه طریقه یا سلیکټ کا کوم مطلب ته کاپی کوي ځون سره صحیح دی په طریقې دا کنټرول پلس سی پریس کا تو سره دا کاپی شي یعنی کمانډ باندې کلیک کا ډایرکټ دا نام سره دا کاپی شو اوس ته غوړې دا زبل ځکه دا شی پیسټ کوم صحیح دی او پسې یو مطلب کوم ځکه ته غوړې ته کوای شي صحیح دی دا پیسټ تلو شو کنټرول وی پریس کا تو سره دا دی پیسټ صحیح دی ها اور پسې سره کوم دی دا دی فارمیټ پینټر فارمیټ پینټر مو څنګه استعمالو صحیح دی چې لپاره دی دا مطلب زدي کی کور کوم پس کوم دی سره صحیح دی زرا څوم دی یو کلر ورکاو صحیح دی like size button select هذه مو size ورکو صحیح زه غواړم چې انداشنګي مطلب زه غواړم دا کلیم سره انداشه شي کوم ځای کې د غوړې صحیح دی دلته بروش دی باندې یو کلیک وکړئ تاش کلیک صحیح دی دا ځکه مو کلیک وکړو ورول شي دی باندې په کلیک کې فارمیټ پیټر پوه شي دی مو سره کومه د کوزه کنټرول پلس شفت پلس سی د سره دی کوم دی سره کمانډ دی صحیح دی د سره ډایرکټ کمانډ دی د سره شارټ کټ دی د دې باندې کلیک کوم
اوس مطلب ته کوم ځای کې غواړې کوم لاین غواړې صحیح دي کوم ځای کې ته غواړې ته هغه دا رقم کولی شي زه فور ایگزامپل غواړم صرف دغه لاین مو سره شي صحیح دي دا مو سره روغ نو صحیح دي زه بیا داسې غواړم مطلب دې باندې زه کلیک کوم بیا دې باندې مو کلیک کوم زه غواړم چې مو سره یو ورډز مطلب صحیح دي یو دوه ورډزونه صورت غواړې مکمل لاین غواړې مکمل دوه درې لاینونه غواړې ته کولی شي صحیح دي دا به د نیولې رایټ بټن به د نیولې صحیح دي کوم برې ته غواړې زما برې سلیکشن یې وکړه بیا پرېږدم اوس رایټ بټن یې دا پرېږدم تو سره مکمل هغه فارم ته ووړي دا مو دې لپاره استعمالوم صحیح دي دې نه بعد موږ سره چې کوم دی د موږ سره کوم ګروپ دی فونټ والا ګروپ دی صحیح دي مخکې مو مطلب د لیکل دي دې والا مو مکمل فونټ چینج کولی شو صحیح دي دا ټول د موږ سره یې کلیپبورډ شو فونټ دا کوم ټول یې سره د وایو چې ډایلاګز بوکس صحیح دي د باندې کلیک کړئ چې مختلف قسم نور اپشنان راځي صحیح دي دا ټول د وایو ډایلاګ بوکس زه راځم اول دا چې کوم دي موږ سره د موږ سره ټیکسټ دی ولا مکمل تا کولی شي مطلب چینجینګ کولی شي کوم غواړې ما ته فور ایگزامپل دا سلیکټ کوم دا ما سلیکټ کړو زه راځم دې باندې کلیک کوم دا مکمل ټیکسټ ورته کوم دی دا مو چینج کولی شو سټایل صحیح دي فونټ کوم سټایل دی مطلب دا مو چینج کولی شو زه غواړم دا همدا صحیح دي کوم ځای کې چینجز ته کوي مطلب کولی شي فونټ کوم فونټ ته مطلب ښه لیدلی شي صحیح دي هغه دې ته چینج کولی شي ورته او بل ورپسې چې کوم دی مطلب دا دې ته کوم لاین دی ولا زه مطلب غواړم سایز انکریز کوم دا زه انکریز کولی شم دې باندې کلیک کړه دې باندې دغه نام سره کوم دی شارټ کټ دی کنټرول شیفټ پلس پی دغه نام سره کمولی شي تولی شي صحیح دي ته غواړې چې تولی شي کمولی شي او بل مو سره دغه نه کېږي د کوم شکل دغه نه مو سره انکریز کېږي کوم مطلب ټیکسټ غواړې چې دا مو سره غوړ شي صحیح دي هغه به سلیکټ کړئ اول او دا پریس کوه دغه نه سره اوټیږي دغه نه سره ډیکریز کیږي صحیح شو دا سره ډیکریز دی او دا سره کوم دي سره انکریز کیږي دا دغه سره ډیکریز کیږي نو دی ولا کوم شارټ کټ دی زه کنټرول پلس باندې نشم دا نه سره دا وړ کیږي صحیح دی اگر ته مطلب غوړې چې مو کوم لیکل دي دا سره بول شي صحیح دی او دا کوم لیکل ته غوټول غوړې هغه سلیکټ کا دا مو سلیکټ کو سیکشن یو کوم زره څوم بي باندې کلیک کوم صحیح دي دې سره شارټ کټ کوم دی کنټرول پلس بي دی صحیح دي کنټرول پلس بي پریس کا تو سره کې دې باندې کا کمانډ باندې ډایرکټ کلیک کې دې مو کلیک کو دا سره بولډ شو صحیح دي ته غوړې چې مطلب ډایرکټ کې کنټرول پلس بي نا پریس کا تو سره ډایرکټ مطلب بولډ شو هغه نه موږ سره ایټالیک دی ایټالیک مطلب دا لیکل د سیټ باندې لیدای شي صحیح دي خلک باندې زه غواړم چې دا لیکل اوس ایټالیک کوم صحیح دي ایټالیک کوم کمانډ په ذریعه بنیاد کولی شي کمانډ باندې کلیک کا دا په سایډ شو صحیح دي که زه غواړم چې دا ډایرکټ دې سره کوم شارټ کټ دی شارټ کټ سره کنټرول پلس آی دی صحیح دي کنټرول پلس آی پریس کا سره صحیح دي مطلب دې کې ته دا غواړم کوم ځای کې ته مطلب ایټالیک بول غوړ ته کولی شي صحیح دي باندې کلیک کوم کنټرول آی صحیح هم سره په سایډ باندې شو هدینه بعد دی مو سره کوم دی انډرلاین صحیح دي انډرلاین دې مطلب انډرلاین والے کې ته غوړ ته انډرلاین کوي صحیح دي او واقعي دوی سره غوړ ته مطلب انډرلاین کوي شي زه دا انډرلاین کوم د مو سلیکشن یو صحیح سلیکټ وکړم کنټرول سره ډایرکټ کی کنټرول یو دی سره شارټ کټ دی او کمانډ په ذریعہ باندې ته کلیک کا تو سره دا انډرلاین شي صحیح دي کبه غوړ مطلب چې قسمونه دې سره مطلب هر یک قسم دا ډبل لاین غوړ ته کوي شي سره کوم غوړ دا مکمل ته کوي صحیح دي کوم کلر ته ورکړي کلر راوړ کوي شي صحیح دي کوم کلر ته خواهی ته غایدا کوي شي هدینه بعد سره دی مطلب مې دا دنه مطلب لیکل کړی دی هغه مطلب نشور ختمو لکه څنګه ممکن لیکل وکړو هغه کروس کوو صحیح دي تر څوم دې باندې کلیک کوم پلس کوم او شدې باندې کلیک کا صحیح دي دم سره دی چک کوم صحیح دې کلیک وکړه دا په سره دا رقم شي مطلب دا شو مطلب دا ما پړو دي نه مخکې ورته صحیح دي او بل مثلا کوم دی دا مشتملو مطلب سکرپټ کوم دی سبسکرپټ دا مثلا شارټ کټ کوم دی کنټرول پلس ایکوال ټو دا سره مثلا سبسکرپټ کی صحیح دي ډبل کوم دی کنه دا سپر سبسکرپټ سپر
سکرپټ چې کوم دی کنټرول پلس شفټ پلس دا سره دی شارټ کټ دی صحیح دی اوس مثلا اوس لیکم چې بل ځل لیکم دا x هذا x بني سپیر چاون ادروشا دا پریس کا صحیح دی نو پریس کړو دا نن سره مو لیکم چې تو دني برابر صحیح دی بیا غوړې لونې غوړې مطلب پدې راځم چې دی بني کلیکا تاسو سره لوندې کوډ کې راځي صحیح شو دې سره سبسکرپټ سوپر سکرپټ کوم دی ادا کور دی صحیح دی مطلب د ختمون دغه نه موټو ولې کله صحیح دي سلیکشن وکړه غوړې د سره سپیر کې روشي دې بني کلیک وکړه صحیح ده او بیا غوړې نه لوندې روشي انا مو لا لوندې واسطه صحیح دی د ختمون دی بني دوباره بیا کلیک وکړه سره خاتم صحیح دی هادي نه بعد مثلا کوم دی د مثلا افیکټ دی صحیح دی مطلب ته غوړې زوس دا واسه پرې مو هغه باندې اپلای کوو مطلب کوم هډینګ دی هډینګ باندې اپلای کیږي صحیح دی باندې کلیک وکړه کوم قسم ته غوړې افټر افیکټس دی مثلا کوم افیکټس دی ټیکس افیکټس هم سره دی دې باندې ته کلیک وکړه څو مختلف قسم راشي کوم ته غوړې مهات کی مطلب سلیکټ کوای شو صحیح دی کوم غوړې دا واسه پرې مو دي کې نه اپلای کوو هډینګ باندې اپلای کیږي صحیح دی دنه باندې سره کوم دی دا مطلب یو لیکل دی دا اوس لیکل کړی په هول پر شدی باندې کلیک مطلب چینج کیس تو غوړې چې موږ مکمل د ټول لیکل اپر کیس کې روشي یا لوور کیس کې روشي صحیح دی ټینس کیس سره کیپټل ایچ ورډ هر ورډ مطلب سره اول کوم ټکی راځي هم سره ورډ کې روشي هغه وکړه تکوای شي زه دې باندې کلیک کوم لوور کیس مکمل هم سره الریډي لوور کیس کې دی حساب اپر کیس باندې کلیک کوم نو سره ټوټل اپر کیس ته وو صحیح دی دا چې نه مصرف اول کوم ورډ دی صحیح دی کریکټر کوم سره دی دا هغه شي ایچ ورډ صحیح دی هر ورډ ته مخکې کوم اول ټکی وي د سره ورډ شي صحیح دی کیپټل شي دې ځکه کلیک کوم دا پیور سره سره کیپټل ته وخت دا کیپټل شو دی ولا کوم اول ټکی دا کیپټل شو د سره کیپټل ته وخت صحیح دی دې سره دا کور دی ها دا د بسې کوم دی ټیکسټ هایلایټ کلر دی مثلا صحیح دی یو ټیکسټ مطلب یا یو ورډز کا یم کوم لاین کا کوم ته غوړي هغه ته هایلایټ کای صحیح دی انا مو هایلایټ کوای شو او شدی باندې کلیک کا مثلا کوم دی ټیکسټ هایلایټ کلر صحیح دی نه کلیک مطلب کوم کلرز ته غوړي ته واشه نو کلر مطلب بیا به ما اپلای کی مطلب کوم غوړي دا دغه نه ته اپلای کوای شي صحیح دی هر یو غوړ مطلب اول به سلیکشن او دا واکه سلیکشن انا بدروشه دې باندې کلیک نم سره اپلای شو کله غوړ چې نه صرف مسلیکلو کوم کله د لیکلو کلر چینج شي صحیح شدی باندې کلیک کوم دې سره فون کلر ډایرکټ کوي ته مطلب کوم کلر سلیکټ ډایرکټ نه کیږي بیا غوړ نه دې باندې کلیک کوم بل کلر د خواخي مطلب دا کلر کوم یو کلر وی ته او تکواش صحیح دی دې باندې مو کلیک کوم سره دا کلر صحیح شو بیا ته مطلب غوړې چې مکمل مچورار سکرین کو ځل کلمه وکړو زغون د مستقبل حالت ته لور شي مطلب د په هول سایز زغون د مصرار څخه کوم فارمیټ کوم راي مصرار څخه خپل حالت ته لور شي دې باندې کلیک کا کلیر آل فارمیټ صحیح دی نو کلیک د مصرار خپل حالت نورمال حالت ته لور صحیح دی دا دا خو خپل حالت ته غوړ مطلب لور شي دې باندې کلیک کا دا ټوټل مصرار خپل حالت ته لور صحیح دی صحیح دی ان شاء الله بل کلوز کې بیا پیراګراف یا کوم سټایل دی مثلا صحیح دی دا بیا صحیح دی نن ډیر دی